Da, mama. Assalamu alaikum. Za ji se waris hon khabari kom. Za tolo ta poshi di umri awal poshi umra ki vir ko. Umrat musha o boki chi kum nan za idena bad poshi antvi kom. O de umre na chi poshi kum khal grolu da umra ki kom. O bya be agena bad chi kum sabo ki karte. O sabo panel de. Sabo panel de ki karte ka khair vi poshi. Za to do ko ma chi za doctor ta rawalim sabo. Când îți dau pe nostru, mă pot fi doar să mă mă cu. O din moi tarpa pe 2000 de rupie, pot fi mă dută ochi, pot fi ca hervi, pot fi dame pe care pe dagi mă nicio amatuce, pe dagi mă nicio uce, pe dagi mă nicio biscuituna la ochi. O ca hervi ce zău, Birmingham, tu opus, bea băzi tot ce pot fi mă dat com, da să te promis com, mă dat com ca hervi. Inșala o talaca, zic eu unde am mă pot fi, ce cala tot ce pot fi tournament cave, o cricket cave, o zăbote, aga de la umbra kiri, rășaram, o parci care vota poți să xabari atare, cum se transmite totul. O ca chiar mi poți, o zăbii tot se poți aga, zău vii nu poți să sabo sam Punjab ta, poți ca ala chiar cu, poți, o ză de răpsos cum, ce ză lare rău anim când zău pe șarik cum. Bilgul. O ca chiar de onore xabari o pe care dau ki, o pe care tobia. Na băs chiar multe vătare pe manjura, la câte alegi o special care dau ki teroși, cam ki, alegi 300 de euro, 300 de euro. O să văd panel. O să mușim mă mânce de bubă fără că virki. O. Da. Da zi cele că tu de că pe ziua. Da, da. Mă bas să vari pe eu că te prind pe ce pe ce buvil cu gălă. Nu, ce ai? Pinam cu de că. Da. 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 Da, zăci Punjab na poșe pe chiar că rătmo ne roșim, rezolv bai tot să mi lo. Haide mama zeci. Salom căi Birmingham na knaos. Suc. Knaos. Ei mama zeci. Da da da. Poșe poșe la poșe la poșe așpoli pe civil ca. Da că te. O de la mana na căxer vi. O. O mama. O zăr de poșe o kim kirolam. Ha. Că ne poșe mama bai tot să de mădat care o xuda așpoli tik nem. Na tik ne bilgu. O. Bada xabar da da. Jisă bota la că panel le basta pe kine mui bato miscau. O. Vele jis mui tot a gă căra o jis tabi mui a chief guest. او ته یی چې کنه زه ډاکټر ته راوړم او زبر آباد نه بزون ته سیاحت دی پورم دا او جلال دی ته روح سیاحت دیږي او ته ډیر ډیر مننه چې ته مو یو کمیټه دی پورا 2000 روپے اناونسمنت وکړو دا له کوم ډیر خوشحال دی په دغه خبره چې ما مو سره چې کوم دی نو له بالکل صحیح خبره او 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 زه به تاسو ته سپورټ کوم مو دیګه مننه چې په دغه کوم دی وی خوري او او زبی تو سے ډیر سپورټ کوم خصوصا د پډیر شوټم کې راغلم ها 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 او بوکی چې کو نه کني زه خدای کی کټ نیز دی تو سے ګورم زه چې حالت پوشي په برمنګم کې نو سو ما سي رپورټ نو سو مې یا پټ کو کې نو سو می تو سے خبره اترې زه ګورم می تو انټرویو زار دی کې ګورم د پارټي کو کې په خپل کې کې په بازار نه کې پوشي او په ارزه کې لګیاوي کې وي او ته خو موږ خپل سره بالکل پوشي او ډیر مننه که خیر وي پوشي او بوکی چې کو نه ډونر خبره بوته ته مې خونو دا هم په ګیله کونو ته تماشای ته کراوسا او پلیرونو دا دم په کې دیګ منل او دا په کې دیګ منل دیکھو مو ته دیګ منل نه کونو ته دیکھو مانی کنو مو ته بازور کړه دې مو ته مې مو ته مو ته مو غدا چاونی وو مو دې کونو دیګ منل دې خو دې مو سبا پینځه بجې ایم وای تر په دې کونو مې دیګ خو ورې ورېږي ها کیلوډون ته کیلوډون ته بالکل څو ګیرو شي ته بورو شي ایس پاتن نشته خو مو منل دې نن دا خو مګی کن کوم کو چوپ یا دې نه چې خدا سي دې کو نه مانه وو زه غو دې کړه چرګه ما سوز نه زر مال کو ته دې ما سوز نه زر مال ته دې ما ابر اسا چې دنیا کو ته خپاو زر به دنیا کو ته تر ما وی کړي چې دنیا کو نه خو خپاو کې درځي می ته کو کنه دې نو راځي می کو کنه دې مون سره خپاګی دا ټری کو نه مو زما کو هغه ته به سلامونه وکړه حجي صاحب سید رحمان دې دا او زه سید رحمان ته پوښې دغه دو کرکټ چې ګوره په شی برمنګم باندې خلک د زده پوهې د سبا ته په سالور بچي دی وی په سالور بچي دی وی په سالور بچي دی په انتظار ته کې سونټیمو ای په کې سونټیمو او شوی موزبیتا او ګوري کې کټونه ګوري ټلویزیون ته نو ها ها او شوی یاجو په پوچا ها او جو په بل یاجو پوچ وای در چې مامي او شوی او په کې می پوچو دو مونږ په شوی دی عمرینا په شوی د قرضره غدي او دو بدر وطن په لور وړو وچا جزاک الله جزاک الله
او جزا کلا ډیر ډیر مننه بیا یو بل شابه شفای به دیږي او مېرمن یو ډیر مېرمن ډیر مننه بدرما ګول هر بس ما وې چې بل ځل ته به سپورټ نه نه موټر بودم ته درې درې ته وې ته دې موټر خو خرڅ کړې ده ته نه خبر هغه د نه د دې کوم ته به خپل ګیا ساتو ما وې بس بس ته نه پلوټ دې ګیا ګیا دې مورم دې ګیا دې مورم دې ګیا دې مورم ورشي دلم در باندې سلامونه یې پورته ګال نه خورشید الله خا ډیر مې ربونی د پټولو باندې پوښې دا و سلام کو لجبر حسین دی لسبرنه یی حجی سیب دی خا او دی موي طرف پوښې دا و سلام شټولو ته وعليكم السلام او که خیر علي زمون د نروینه سلامونه کوي او وعليكم السلام موي طرف پوښې دا و سلام ته او زه خدای ان تروي ګورم وکوم بالکل جی بالکل او او ته ولا څنګه تکي شوکینی دا سي زېما بالکل ماما نو به تاسو دی پوره کوو ودو خو کله ده زه خو پوښې کو زبره پکې پوښې ګرځم پوښې کله له مورو کې کله کوټلې کې کله سرخونه کې کله کوم دې کې زه خو سرګن سړی ما او شي په برمنګم کې په دې دې کې ها په کولم پاکستان کې بالکل او شي که خیر ما وکړم دا ډاکټر ته لورته سي پنجاب ته سم په شو خیر مې ده او او شي کله خیر کو کنه مو په دې مده کې لږه ګډبړ ده الله دې روح سيادت دې نو به دوی کوم کنه که خیر مې اجازه سم دي یعنی په لور نه پټ روان نه څو مو کړه لورته نه ویمړ دا نه لوی تا خو مې دې مخې بوکړې که خیر کې تو ما پنده زړه مو ته وداګې ما یا ای په نور بطخان یا مولا شوکا ها او که خیر وي او که به مو ته نور څه خبرې راځي چې زه به ته بیا وکم او ډېر مننه والسلام علیکم زه ټولو ته پوښې دا وسلام کوم خدا حافظ الله حافظ الله حافظ الله حافظ بالکل ډېر خوستا خبرې وکي الله حافظ